نور انکو ډیر کو بیا ودرولې ماشاءالله الحمدلله دا د غنیمت سامان تقریبا څو نسته هغه شی کار امیر صاحب مبارکي درته وایم. تازه او عاجل خبر د افغان او پاکستاني ځواکونو ترمنځ سخته او بېساري جګړه. افغان امنیتي ځواکونو د غچ اخیستو په پار پر پاکستاني پوځ حملې کړي او درانه تلفات یې ور اړولي. امنیتي ځواکونه پاکستان ته داخل سوي، د هغوی 25 پوستې نیولي او هلته تر 10 زیات پاکستاني پوځیان ژوندي نیولي او نور سلګونو ته مرګ ژوبله اړولې ده. دا چې یاده جګړه چیرې څنګه او ولې رامنځته سوې په اړه د افغانستان اسلامي امارت څه ویلي او د جګړې تازه حال څه دی، بشپړ حال را سره هم د غروانه ویډیو کې کتلی سئ. سلامونه قدرمنو لیدونکو، مشال پریس یوټیوب چینل ته مو هرکلی کوم. مجاهد وای د تیرې شپې بریدونو کې مو تر 80 زیات پاکستاني پوځیان وژلي او 15 نور ټپیان کړي دي. د افغانستان د اسلامي امارت حکومت ویان ذبیح الله مجاهد نن یکشنبه په یوه خبري کنفرانس کې وویل چې پر پاکستاني لوري د تیرې شپې غچ اخیستونکو بریدونو کې یې تر 80 زیات پاکستاني پوځیان وژلي دي. نوموړي زیاته کړه چې په دغو بریدونو کې 15 نور پاکستاني پوځیان ټپیان سوي هم دي او دغه راز تر 25 امنیتي پوستې افغان لوري نیولي دي. همدارنګه هندوکش غږ ته سرچینې وایي د پاکستاني عسکرو پر وړاندې د افغان ځواکونو د تیرې شپې په عملیاتو کې د ژوندي نیول سوو پاکستاني عسکرو شمیر تر 10 تنو لوړ سوی. ذبیح الله مجاهد زیاته کړه چې پاکستان دی د داعش مهم غړي چې هلته پټ دي له خپلې خاورې وباسي او یا دې دوی ته وسپاري. هغه وایي داعش ډله د افغانستان په ګډون د نړۍ ګڼو هیوادونو ته ګواښ پیښوي. مجاهد په دغه کنفرانس کې د خبرو پر مهال وویل خپله خاوره یې له فتنهګرو خلاصه کړه او بیا ورته پښتونخوا کې نوي مرکزونه جوړ سول. دغو مرکزونو ته د روزنې لپاره نوي کسان د کراچۍ او اسلام آباد له هوایي ډګرونو راوستل سول. ذبیح الله مجاهد وایي په تهران او مسکو کې بریدونه له همدې مرکزونو پلان سوي وو او په خبره په افغانستان کې هم بریدونه له همدې مرکزونو طرحه کیږي او په دې اړه ثبوتونه هم سته. مجاهد ګواښ وکړ که پاکستان بیا ځلې د برید هڅه وکړي نو تر دې به سخت ځواب ترلاسه کړي. همدارنګه تازه دمي ځواکونه د افغانستان ټولو سرحدي پولو ته رسیدلي او پر پاکستاني ځواکونو لا هم حملې دوام لري چې په ترڅ کې په زیات شمیر پاکستاني پوځیان له خپلو پوستو څخه تښتېدلي دي. قدرمنو لیدونکو، د ویډیو له کتلو مو نړۍ مننه. د لا زیاتو او نورو لحظه پر لحظه خبرې مطالبه لپاره زموږ همدغه مشال پریس یوټیوب چینل سبسکرایب کړي. تر بیا او بلې ویډیو ښه وخت ښې چارې د الله په امان.